topic دی دا زموږ سره د سیکنډ ایئر بایولوژي دا چپټر نمبر 15 او ټاپک دی زموږ سره هوموستاسیس. نو اوس موږ هوموستاسیس موږ څه ته وایو؟ موږ چې کوم دی دا وایو چې زموږ سره چې کوم دی هوموستاسیس دا په اصل کې زموږ سره ډیفرنٹ سیستمز دی د باډي کوم چې ریسپانسیبلټي دا وی چې دا زموږ سره چې کوم دی انټرنل انوایرنمنٹ د باډي دا چې کوم دی زموږ سره کانسټنٹ مینټین وساتي. دا زموږ سره د جسم هغه خاصیت دی کوم چې زموږ سره د جسم اندرونی چې کوم ماحول دی دا به چې کوم دی زموږ سره برقراره چې کوم دی ساتي. موږ وایو چې که موږ د لیټرل میننګ ته موږ وګورو موږ وایو چې هومو مین سیم اینڈ سټیسیس مین کنډیشن آر سټیشنری. که موږ هوموستاسیس یو پراپر ډیفینیشن له موږ راشو نو موږ وایو چې زموږ سره چې کوم هوموستاسیس دی اټ از جسټ د ابیلیټی آف باډي ټو مینټین ا کانسټنٹ انټرنل انوایرنمنٹ. دا زموږ سره چې کوم دی د جسم هغه خاصیت دی کوم چې انټرنل انوایرنمنٹ چې کوم دی زموږ سره مینټین ساتي کانسټنٹ یو شان دی چې کوم دی برقراری زموږ سره ساتي. موږ وایو چې واټ از دیټ انوایرنمنٹ از وی ټاک اباوت دا زموږ سره چې کوم دی کوم انوایرنمنٹ دی دا کوم په باره کې چې کوم دی موږ خبره کوو. موږ وایو چې دا زموږ سره چې کوم انوایرنمنٹ دی دا په اصل کې زموږ سره یو انټرنل انوایرنمنٹ دی یو زموږ سره چې کوم دی ایکسټرنل انوایرنمنٹ دی. دا الفاظ نو موږ پته لګي انټرنل مین انسایډ د باډي چې کوم زموږ سره کوم انوایرنمنٹ دی دا به تمو چې کوم دی انټرنل انوایرنمنٹ ورته موږ وایو. او بل زموږ سره چې کوم دی ایکسټرنل انوایرنمنٹ دی آوټسایډ اف د باډي چې کوم زموږ سره چې کوم انوایرنمنٹ دی دا به تمو چې کوم دی ایکسټرنل انوایرنمنٹ ورته موږ وایو. کومه په انټرنل انوایرنمنٹ باندې موږ خبرو کوو موږ وایو چې دا زموږ سره انسایډ د باډي چې کوم انوایرنمنٹ دی انسایډ د بلډ انسایډ د سیلز. او کومه د ایکسټرنل انوایرنمنٹ په اړه موږ خبرو کوو موږ وایو چې دا زموږ سره آوټسایډ د باډي مطلب زموږ سره چې کوم ایئر دی په انوایرنمنٹ کې کوم ټمپریچر دی کوم هیومیډیټی دی. که چېرته زموږ سره په دې ایکسټرنل انوایرنمنٹ کې زموږ سره چې کوم دی کې زموږ سره چینجز راشي نو زموږ د باډي چې کوم انټرنل انوایرنمنٹ دی دا به چې کوم دی زموږ سره هم چینج شي. که زموږ سره په ایکسټرنل انوایرنمنٹ کې چینج راځي نو زموږ انټرنل چې کوم انوایرنمنٹ دی دا به چې کوم دی زموږ سره هم چینج کیږي. او د دې هوموستاسیس په ذریعہ باندې چې کوم دی دا د باډي چې کوم انټرنل انوایرنمنٹ دی دا به چې کوم دی په یو نیرو رینج باندې په یو کانسټنٹ کنډیشن کې چې کوم دی زموږ سره پاتې کیږي. او چې کوم دی مزید موږ په دې باندې موږ خبره کوو موږ چې کوم دی په انټرنل انوایرنمنٹ باندې موږ مزید خبره کوو موږ وایو چې زموږ سره چې کوم انټرنل انوایرنمنٹ دی یا زموږ سره چې کوم دی کنډیشن ورته موږ هم وایو زموږ سره فار ایگزامپل زموږ سره چې کوم دی د باډي ټمپریچر لیول دی. او که زموږ کوم د خپل باډي ټمپریچر لیول ته وګورو نو زموږ سره چې کوم دی 37.6 ډیګري سیلسیس چې کوم دی زموږ سره نارمل باډي ټمپریچر دی. که چېرته زموږ سره دا باډي ټمپریچر کوم دی دا زموږ سره هاي کیږي دا به چې کوم دی د دې هوموستاسیس ریسپانسیبلټي بدایي دا چې کوم دی نارمل حالت چې کوم دی راوځي. که چېرته زموږ سره چې کوم دی لو کیږي نو بیا به چې کوم دی هم ته دی هوموستاسیس په ذریعہ باندې چې کوم دی دا ټمپریچر په چې کوم دی زموږ نارمل حالت چې کوم دی راځي. بیا زموږ سره چې کوم دی بیس پروډکټس انسایډ د باډي دا چې کوم دی زموږ سره چې کوم کچراوی په باډي کې نو دا هغه د ریمو کولو لپاره چې کوم دی زموږ سره سپیسیفیک سیستم چې کوم دی ریسپانسیبل وي کوم چې ریمو کوي دغه د باډي نه. که چېرته فرض کړه چې کوم دی زموږ سره په باډي کې ساريږي مطلب دا چې په نارمل حالت کې چې کوم څنګه وته هغه شانتي نه وځي نو بیا به چې کوم دی زموږ سره سپیسیفیک ډیزیز په کاس کې سپیسیفیک انفیکشن به چې کوم دی کاس کې او زمونږه باج چې کوم ارګنز به هغه چې کوم دی زموږ سره هم ډیمیج کولای شي. به موږ وایو چې زموږ سره چې کوم دی د باډي واټر اینڈ سالټ لیول د اوبو چې کوم لیول دی دا هم چې کوم دی زموږ سره د هوموستاسیس په ذریعہ باندې چې کوم دی دا چې کوم بیلنس دی هغه چې کوم دی مینټین ساتل کیږي او د سالټ هم. بیا زموږ سره د بلډ شوګر لیول دی په بلډ کې چې کوم شوګر دی دا هغه چې کوم دی زموږ سره مینټین ساتل کیږي د څو د هوموستاسیس په ذریعہ باندې. بیا بنګا وایو چې زموږ سره چې کوم دی بلډ پی ایچ لیول دی په خون کې چې کوم زموږ سره پاور اف هایډروجن دی دا هغه چې کوم دی هم زموږ سره مینټین ساتل کیږي د هوموستاسیس په ذریعہ باندې. تاسو ته وایو چې دی سر جست د ډیفرنٹ سیستم موږ دا څه به ویل چې هوموستاسیس چې کومه په اصل کې زموږ سره ډیفرنٹ سیستمز دی اینڈ د مین ریسپانسیبিলিټیز اف دی سیستم is to maintain the internal environment just optimum right or constant. بیا موږ د کمپوننټس اف هوموستاسیس موږ خبره کوو چې مطلب دا چې زموږ سره چې کوم د هوموستاسیس چې کوم پروسس دی کوم چې زموږ د باډي انټرنل انوایرنمنٹ مینټین ساتل کیږي دا چې کوم د زموږ سره کوم سټیپس دي موږ وایو چې زموږ سره چې کوم د ترمو ریګولیشن دی کومګه د دې ترمو ریګولیشن موږ لیټرل میننګ ته موږ وګورو موږ وایو چې ترمو مین ټمپریچر یا هیټ او ریګولیشن مین ټو مینټین اټ. موږ وایو چې ترمو ریګولیشن مطلب دا دی چې د مینټیننس اف باډي
constant temperature level the thermoregulation په زیرا باندې چې کوم دی زمونږه د باډي چکم ټمپریچر وی هغه چې کوم دی مینټین ساتل کېږي په لوکي کې نو بیا وسې چل کېږي نارمل حالت ته پاره جوړه هاي کې بیا چې کوم دی هم دا چې کوم دی لوکي وا بیا موږ وایو چې بل سټیپ دی زمونږ سره اسمو ریګولیشن نو اسمو ریګولیشن چې کوم دی موږ وایو چې د مینټیننس اف کانستنت واټر اند الکترولایټ لیول د اسمو ریګولیشن په ذریعہ باندې چې کوم دی زمونږ په باډي کې چې کوم واټر لیول وي او کوم الکترولایټ کوم چې موږ اساس او داون موږ وایو دا به چې کوم دی هم مینټین ساتل کېږي او بل چې کوم دی زمونږ سره اکسکریشن دا بل چې کوم دی زمونږ سره یو سټیک دی یو کمپوننت دی د هیموستاسیس موږ وایو چې د اکسکریشن په ذریعہ باندې چې کوم دی زمونږ سره دا چې شری د ریموول اف ویسټ پروډکټس فرام د باډي زمونږ په باډي کې چې کوم کچرا وغیرہ چیزونه وي دا به کوم دی د باډي نه ریمو کیږي او کریمو دي نشي لکه مطلب په نار مرحله کې چې څنګه ریمو پیدا که بیا ریمو نشي نو دا به کوم دی زمونږ سره یو سپیسیفیک ډیزیز به کس کیږي ارګن به کوم دی ډیمیج کیږي او ایون دا کوم وګورو زمونږ په باډي چې کوم دی د سټون فارمیشن چې کوم دی هم کیږي لکه مثال په تور کوم وګورو نو زمونږ چې کوم دی فرس کا یو ریکسر چې زمونږ وایو کچرته دا د باډی نه ونوزی نو چې جلوه کې د خپل ځان سره د پلیس کیږي په جاینټس کې او بیا چې کوم ته دا به سره سپیسیفیک ډیزیز کا سکي کوم ته شمن غوایو ارترایټس پر تمغه چې کوم ته مونږ ورته وایو د جوړونو بيماري چې ورته مونږ وایو مثال په توګه سره چې کوم ته امونیا دا کم چې زم سره کار باډی نه وایي دا چې کوم ته اکسکریټ نشي بیا به کوم ته سټون فارمیشن چې کوم ته هم زم سره کېدلی شي موږ وایو چې اکسکریشن چې کوم ته سې چل بکیږي د ریموول اف ویسټ پروډکټس فرام د باډی د جسم نه چې کوم ته کم کچر چې وي هغه چې کوم ته د دې زیره باندې چې کوم ته وځي موږ وایو چې دا زم سره کوم سپیشل ارګن دي کوم چې زم سره ریموول کوي دا ویسټ پروډکټس فرام د باډی هغه زم سره کوم ته لنګز دي کیډنی دي لیور دي او سکین دي Thank you so much. امید لرم چې تاسو به کوم به په نننی لیکچر باندې پوښښ وکړئ.